د روایت ترڅنګ د خپلو څو شعرونو نه شروع کوم. وایي ستړی ستومانه هم د خپل ځانه هم د جهانه، ستړی ستومانه هم د خپل ځانه هم د جهانه، کیسه د ورانه نیمه زمانه او نیمه ستانه. خیال کې مې ته یې، فال کې مې ته یې، سوال کې مې ته یې، خیال کې مې ته یې، فال کې مې ته یې، سوال کې مې ته یې، د حسن خانه مسته مستانه خوږه جانانه. عشق فرهاد یم ګډ په فریاد یم ځکه برباد یم. عشق فرهاد یم ګډ په فریاد یم ځکه برباد یم. ژوند کې ستومانه ژوند کې خپیمانه ژوند کې ناتوانه. زړګی مې جاړي تارا نه غواړي رقیب مې داړي. زړګی مې جاړي تارا نه غواړي رقیب مې داړي. شه مهربانه فضله سندانه یا مسلمان. پښتون غلام شو دلته نیلام شو هلته بدنام شو. پښتون نیلام شو پښتون غلام شو دلته نیلام شو هلته بدنام شو. یا پیر روخانه یا باچا خانه یا باچا خانه. پښتون غلام شو دلته نیلام شو هلته بدنام شو. یا پیر روخانه یا خوشحال خانه یا باچا خانه. وطن مخبل دی واکې د بل دی رهبر مغل دی. وطن مخبل دی واکې د بل دی رهبر مغل دی. دلته پخوانه زندگی ګرانه کیسه د ورانه. مکتره چې ستا ننګیال یم یو خوب و خیال یم فضله ملال یم. دستا ننګیال یم یو خوب و خیال یم فضله ملال یم. څه د خپل ځانه څه د جانانه څه د اسمانه. دستا ننګیال یم یو خوب و خیال یم فضله ملال یم. څه د خپل ځانه څه د جانانه څه د اسمانه. ستړی ستومانه هم د خپل ځانه هم د جهانه، کیسه د ورانه نیمه زمانه نیمه ستانه. دا خپله د دې غزل نه پس خالد نواز ورته خواست کوم چې راشي خپل کلام وړاندې کړي. صحیح دی چې دومره ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو، موږ ته پکې دعوت راکړو. ډېره زیاته مننه ستاسو. او منظر صاحب کلامونو ته به راشه به وایي سترګې محبوبه خلکه د پټ زړه په رضا پیدا کړي. زړه چې دردمن شي نو په سترګو کې سترګې محبوب خلکه د پټ زړه په رضا پیدا کړي. زړه چې دردمن شي نو په سترګو کې ژړا پیدا کړي. سترګې محبوبه خلکه د پټ زړه په رضا پیدا کړي. زړه چې دردمن شي نو په سترګو کې ژړا پیدا کړي. رو راته ویل جړېږه مه که پلار به نشته دی خو نور خو مشته روټۍ به خامخا سبا پیدا کړي. ښکلا د ښځې په خاوند ده ځان له هېڅ هم نه ده. پرېوځي نور چې په سپوږمۍ رڼا پیدا کړي. ما که خوشحال ساتئ جنت کې فرښتو نو ورشئ. ما که خوشحال ساتئ جنت کې فرښتو نو ورشئ. خالق ته وایې ما ته دلته د لیلا پیدا کړي. چې غلطي وکړم ستا په رحم مې امید کامل شي. ما د ایمان زړه کې زما شوي ګناه پیدا کړي. ما بدل نه کړلو په خپلې راته ته وغواړه. زما تقدیر کې خوشحالي که ستا دعا پیدا کړي. ګوتې په بل خو بې دلیله هر انسان راکاږي. نر خو هغه دی چې په خپل ځان کې خطا پیدا کړي. مننه چې ګوتې په بل خو بې دلیله هر انسان راکاږي. نر خو هغه دی چې په خپل ځان کې خطا پیدا کړي. بل ته دوکه پیسو د پاره ورکوي خو واوره دا ترې بهتر دی که پیسې څوک په ګډا پیدا کړي. بل ته دوکه پیسو د پاره ورکوي خو واوره دا ترې بهتر دی که پیسې څوک په ګډا پیدا کړي.
او تاسو هم سپین مخ ته په زر او زیر کې لږ وګورئ تاسو هم سپین مخ ته په زر او زیر کې وګورئ لږ خالد چې سپین بشر ته پام وکړي الله پیدا کړي خالد چې سپین بشر ته پام وکړي الله پیدا کړي بل غزل د منظر صاحب کې تاسو چې وستي دا توبې نه منم توبې منم او تاسو د خپل نه منم زه مسلمان یم اولیاء منم او اولیاء ته سجدې نه منم ډېر زه خدا نه وایم چې حج ته مزای تصویر شهرت ته د کعبې نه منم د پښتون مشر یو سړی پکار دی جنډي اوچت سری او شنې نه منم خلکو جوړ کړی دی روزګار ترې ځان لا په تعویذونو دا پیسې نه منم چې د خیالي دنیا کې نه ورکوي په شعر کې داسې کنایې نه منم چې د خیالي دنیا کې نه ورکوي په شعر کې داسې کنایې نه منم چې په سخت وخت کې سر تلی کې نږدي په سر د هغه چا شملې نه منم مننه جي چې په سخت وخت کې سر تلی کې نږدي په سر د هغه چا شملې نه منم که یې پښتون مخامخ وغږېږه خبره زه په ځان پسې نه منم ټیکړي لغړ وجود پیسو د پاره ټیکړي لغړ وجود پیسو د پاره ټیک ټاک کې دا قسم نخرې نه منم او وای خالد په ګوتو هم کېدی شي ذکر تلاسو کې تسبیح نه منم تو غزل بل وایم چې څو خبرې مې گردش کوي مزغو کې چې ګلونه بندي ولې دي ازغو کې بچی سکول مې کړلو ټاپ خو سم مقصد یې کتاب یو هم پکې نه و په پښتو کې لس مرلې خو اوس وسمه یوه کې کور تقسیم مې شو د روڼو په لانجو کې ما رالوی کړو اوس مې زوی ګرځي ټوډي کې زه لا هغسې دیاړي کوم غرمو کې چې وجود وي ما رالوی کړو اوس مې زوی ګرځي ټوډي کې زه لا هغسې دیاړي کوم غرمو کې چې وجود پې نامحرم سړي ته سپاري واګه څومره وي د بل پام رسو کې تاسو غلي شئ اسمان کې صدرزاده جوړ آدم یې دی تړلی زولنو کې په طایب کې ورېدل په حضور کاڼي دا کیسه مې زوروي ټولو کیسو کې د دریاب د مین نه هغه ژوندي وځي چې په نیت صفا زړګي لري سینو کې او دا خبره مې تسلیم لا مضغو نه کړه مسلمان به کېږدي بم په جنازو کې او چې خبر وي اسرائیل جهنم نه زه خالد به دې وجلی هم زانګو ډېره مننه خالد نواز صاحب او خالد نواز تاسو غزل واورېدې اوس بریال وفا صاحب ته په خپلو دې شعرونو دا ورته کوم چې په زاهدانو مې توبې ماتې کړي په میخوارانو مې کاسې ماتې کړي ما ورته ګل د سرو لمبو نه راوړو تا مې په لار کې آینې ماتې کړي او دستا د زلفو د ماښام مخې ته خلکو تاخونو کې ډیوې ماتې کړي مونږ کره څه دي چې ملنګ ته ورکو په ډبوي دروازې ماتې کړي په زاهدانو مې توبې ماتې کړي په میخوارانو مې کاسې ماتې کړي په خپلو دې شعرونو بریال وفا صاحب ته خواست کوم چې خپلې غزلې وړاندې مننه ننګیال صاحب ډېره مهرباني او زه هم شکریه ادا کوم بریال وفا صاحب دغه واچوي ګلاس واچو نظر کې سره واچو نه د نظر خو نه دي واچو منظر څه ویل کوزي نه صحیح دي پرفیکټ یو ځل بیا تاسو ټول د سلامونه احترامات ناستو خلکو ته او د بنګس صاحب تاسو ډېره مننه کوم چې تاسو موږ دعوت راکړی دی د ټولو مشرانو ټول ته هرکلی او مینوال ته هم سلامونه او نیکې هیله دي ټول روغ جوړ او صحتمند وي او موږ سره ناستې کوي ډېر ملګري استاد مسلم سره ناست دی زه به دوه غزلې ووایم ډېر نه چونکې کاپۍ مې نه راوړې منظر صاحب مطلب دا وایي چې دا درته چا ویل چې نه ماتېږي په دې خبر د سړي زړه ماتېږي دا درته چا ویل چې نه ماتېږي په دې خبر د سړي زړه ماتېږي او ته هم زما د بېوسۍ ته ګورې خود په کمزوري زه اوبه ماتېږي ته هم زما د بېوسۍ ته ګورې خود په کمزوري زه اوبه ماتېږي او ګوره جانانه مانه لرې مزه زما خو ملا په بلتانه ماتېږي بل شعر دی منظر صاحب وایي مانه خو نیمه بیماری وباسي چې په پرهر کې د باڼه ماتېږي ډېره مننه بل شعر دی وایي قاتل د دې تاوان ته غاړه کیدي زما هډوکو کې چاړه ماتېږي ډېره مننه قاتل د دې تاوان ته غاړه کیدي زما هډوکو کې چاړه ماتېږي او ګمنز اوربل کې په قراره وها
ګمنز اوربل کې په قرار وها زړه ماتوي چې ستا ویښته ماتېږي. واه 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 ډېره مننه. ګمنز اوربل کې په قرار وها زړه ماتوي چې ستا ویښته ماتېږي. خو بل شعر دی وایي په خندا مست مست مزه جنۍ، په خندا مست مست مزه جنۍ، بام د مالت د دیواله ماتېږي. او چې ستا په دومره تکبر مات نشو، ستا په دومره تکبر مات نشو، بریال به دې پس پسه ماتېږي. ډېر منظر صاحب کلام دی وایي زوړ کلام دی خو ښځه خیر وایي دا ځینې خلک هم له نرخه هم له ښاره وځي، دا ځینې خلک هم له نرخه هم له کاره وځي، د ښاره وځي. بیا وایه سرجي. دا ځینې خلک هم له نرخه هم له ښاره وځي، په دې بازار کې سوداګانې اوس له کاره وځي. دا ځینې خلک هم له نرخه هم له ښاره وځي، په دې بازار کې سوداګانې اوس له کاره وځي. او د ازادۍ په نوم یې څه راباندې نه دي کړي، د ازادۍ په نوم یې څه راباندې نه دي کړي. اوس پښتنه پیغله هر ځای کې له سینګاره وځي. او ځان ته یې غوښتی نه شم، ځان ترې پوهولی نه شم، ځان ته یې غوښتی نه شم، ځان ترې پوهولی نه شم. دا ځینې ستوري مې والله چې د مداره وځي. ډېره مننه. ځان ته یې غوښتی نه شم او ځان ترې پوهولی نه شم، دا ځینې ستوري مې والله چې د مزاره وځي. او خلکه ما مه تنګوئ دا مې آخري سلګۍ دي، خلکه ما مه تنګوئ دا مې آخري سلګۍ دي. او لږ خو مې پرېږده چې دا سا مې په قلاره خلکه ما مه تنګوئ دا مې آخري سلګۍ دي، لږ خو مې پرېږدئ چې دا سا مې په قلاره وځي. او دا زړه مې داسې تسنې وسنې په سینه کې پروت دی، دا زړه مې داسې تسنې وسنې په سینه کې پروت دی، لکه تسبیح دانه دانه چې د قطاره وځي. دا زړه مې داسې تسنې وسنې په سینه کې پروت دی، لکه تسبیح دانه دانه چې له قطاره وځي. او د وخت ملا ته وایه نورې فتوې مه جوړوه، د وخت ملا ته وایه نورې فتوې مه جوړوه. وخت هغه نه دی لیونی منصور له داره وځي. وخت راځي چې غاښ ته زهر به خامار نه لري، منصور به ګرځي مستانه ملا به دار نه لري. ډېره مننه. او د وخت ملا ته وایه نورې فتوې مه جوړوه، وخت هغه نه دی لیونی منصور له داره وځي. او بل شعر دی وایي زړه دې بدل که ولې سترګې رانه مه اړوه، زړه دې بدل که ولې سترګې رانه مه اړوه. زړه دې ووځي خو نه ده چې د شماره وځي، زړه دې ووځي خو نه ده چې د شماره وځي. او وفا د غم سلګۍ په وار کې په تا څه شوي دي، وفا د غم سلګۍ په وار کې په تا څه شوي دي. پام یې در اوړي ځینې خلک بیا د کاره وځي. ډېر خبریال صاحب. زه اوس خپل پیر استاد امام منظر صاحب ته هم د هغوی په دې دوو شعرونو دعوت ورکوم چې لستوڼي ورک شول، غاړې ارته شوې جامې سپکې شوې. لستوڼي ورک شول، غاړې ارته شوې جامې سپکې شوې، پنسې زنګون نه برې لاړې پوښتنې سپکې شوې. هر څه چې وو خو زمونږ یو کاڼی بې ځایه نه شو، هر څه چې وو خو زمونږ یو کاڼی بې ځایه نه شو. درانه کورونه دي زمونږ که زلزلې سپکه شوې. د پیر صاحب په دې شعر نوم پیر صاحب درخواست کوم چې خپل کلام ډېره زیاته مننه سهیل ننګیال صاحب، ډېره زیاته مننه د ګلباز شاهین صاحب، وزیر رحمان حاجي صاحب، نور کشران چې کوم ناست نوجوانان او سید اکبر صاحب. زیاته مننه کوم چې موږ سره په هر پروګرام کې حاضر وي. بریال وفا صاحب تاسو ډېره مننه کوم چې راغلي یې. سهیل ننګیال صاحب تاسو ډېره مننه کوم. پرویز ځونګی اخو چې چاته یونو هلته به دا خامخا وي که نه. خالد نواز صاحب ماشاءالله الله دې ښه ساتي. او شهزاد چونکې د اکثر په کیمره وي نو پټ دی، نو هغه ډېره زیاته مننه کوم چې ډېر زیات انتق محنت کوي او خواري کوي او د خپل پروګرامونه یې تر دې مقام راورسول چې نن ماشاءالله یو مقام لري، یو بام لري، یو روج لري. خو حسن شیر را سره ناست دی، زما د کلي دی، زما کزن دی. هغه په توسط دا پروګرامونه موږ جوړ کړي ځکه چې ده به اکثر دا منځ کې بیدارې باري کوله، خبر به ور راوړو که نه. دا کار ده کړی دی. نو ده هم حسن شیر هم ډېره مننه کوم. خو یو ځل بیا د ګلباز شاهین صاحب ځکه چې دلته موږ اکثر راځو، دلته موږ اکثر زموږ د دمې ځای دی، دلته موږ راځو، دلته زموږ ښه عزت کېږي، قدر کېږي. دا زموږ بنګشرونه دي او دا پروګرام دي. نو زه د ګلباز شاهین صاحب بیا هم ډېره مننه کوم. د زندګۍ د تېرېدو هنر ته نه ده پیدا، د زندګۍ د تېرېدو هنر ته نه ده پیدا، دا خاوره ولې د ګلونو کار ته نه ده پیدا. د زندګۍ د تېرېدو هنر ته نه ده پیدا،
دا خاوره ولې د ګلونو کرته نه ده پیدا په ټول مالت د هیبت تیر کړو چې قیامت شو جوړي په ټول مالت د هیبت تیر کړو چې قیامت شو جوړي بیا شپه کې مه راوځه شپه خوندور ده او ته لږ تیرا ته لاړ شه هلته به په خدای مین شي ته لږ تیرا ته لاړ شه هلته به په خدای مین شي که تا ونه وي چې تیرا خو شرطه نه ده پیدا او پرده واجب ده خو چې مخ د کتو نه وي د چا پرده واجب ده خو چې مخ د کتو نه وي د چا ملا صاحب ټیک ته خو سپوږمۍ خو څادر ته نه ده پیدا پرده واجب ده خو چې مخ د کتو نه وي د چا ملا صاحب ټیک ته خو سپوږمۍ څادر ته نه ده پیدا او زه تر هغې پورې دروغ ګڼم د طب ترقي زه تر هغې پورې دروغ ګڼم د طب ترقي چې دوایي پکې زما پر هر ته نه ده پیدا او زما خو مینه مستحکم ده د فطرت په یقین دا د فانی حسن په مخ باور ته نه ده پیدا او زما ابۍ به زما ناوي په ډولۍ کې ویني زما ابۍ به زما ناوي په ډولۍ کې ویني زما ابۍ زما د مرګ خبر ته نه ده پیدا زما ابۍ به زما ناوي په ډولۍ کې ویني زما ابۍ زما د مرګ خبر ته نه ده پیدا او غیرت خو ژوند ته د رڼا د اهتمام نامه ده پښتو خو امن دی ټوپک سنګر ته نه ده پیدا او مور خو د خپل بچي په سر د مینې لاس راکاږي مور خو د خپل بچي پرې کړي سر ته نه ده پیدا او د دواګانو مې ملګرو یو جهان مننه بس تکلیف مه کوئ هغه منظر ته نه ده د دواګانو مې ملګرو یو جهان مننه بس تکلیف مه کوئ هغه منظر ته نه ده پیدا ډېر زیاته مننه جی یو کلام به شهزاد ته ډالۍ کړم چونکې دی اکثر پټي که نه نو دله به ډالۍ کړم شهزاد دا کلام به تاسو ته ډالۍ کړم وایي تال ته په سر کې راغلم سر ته په تالو چغېدم تال ته په سر کې راغلم سر ته په تالو چغېدم جذبه مې اور شوه د غیرت په کمالو چغېدم لکه حسین مې د یزید په دربار تیر کړو قیامت لکه حسین مې د یزید په دربار تیر کړو قیامت لکه موسی د خپل فطرت په جلالو چغېدم او تر بلبلانو مې आवाज د بولانو رسېدو تر بلبلانو مې आवाज د بولانو رسېدو لکه د تندر په اوږو د چترالو چغېدم او چرته چې جرم و تپوس د خپلې خاورې کول د ځان مې هلته کې هم کړی د سوالو چغېدم او په کوم ایوان کې چې د ویرې نه ګونګۍ وي جبې لکه توتي د هغه کور په دیوالو په کوم ایوان کې چې د ویرې نه ګونګۍ وي جبې لکه توتي د هغه کور په دیوالو چغېدم نور د ډومبي الله اکبر سره په سر ولاړو شپې ته بېګا لکه د وخت د بلالو نور د ډومبي الله اکبر سره په سر ولاړو شپې ته بېګا لکه د وخت د بلالو چغېدم په نمرودي بنګلو مې تورې زلزلې راوستي وزیرستان کې په وران شوي چوپالو چغېدم په نمرودي بنګلو مې تورې زلزلې راوستي وزیرستان کې په وران شوي چوپالو چغېدم هغه مغل کېدو تیرو یو څو ورځو نه هغه مغل کېدو تیرو یو څو ورځو نه ما هم د ځان نه ورته جوړ کو خوشحاله او هغې نه پس اډو د ویرې چا جواب را نه کو تپوس مې وکړو د پټکي او د شال وچغېدم او موسم د ویرو نو منظره اسویلي ته جوړ شول ګنې نو زه خو د سندرو په خیال اوس د دې پروګرام در محفل او دا وایي چې قربه هم دی او صدر هم دی زموږ ګران مشر دی شاهین صاحب دا د خوشحال بابا د شعر دعوت ورکوم چې د افغان په ننګ مې وتړله توره د افغان په ننګ مې وتړله توره ننګیالی د زمانې خوشحال خټک یم نو د خوشحال بابا په دې دروند شعر باندې دروند میلمه یا قربه صدر صاحب شاهین صاحب ته خواست کوم چې ډېره مننه زه د تاسو د ټولو د ملګرو چې توره راغلي ملک صاحب شو بچا صاحب شو او نوره بریال صاحب شو نمونو یا راغلي یا نه کیمرامین صاحب شو نوره د نوس مرګلي حسن شیر شو ټولو ډېره مننه کوم چې تاسو مو ته راغلئ او بیا یې تاسو سره یوه ملاقات وشو ډېر خوند یې وکړو ډېره مننه کوم ښاد او آباد
منظر صاحب اب عشق نه به یو څه وایم او ها سرېستر کې سکی دے جام په لاس رل مسکا دے سرېستر کې سکی دے جام په لاس رل مسکا دے روا مولا روا دا سینا چنا روا روا مولا روا دا سینا چنا روا دے راشه کوي ګوري درندانو پر مذهب شاه راشه کوي ګوري درندانو پر مذهب شاه سری شونډې شراب سترګې جمونه تماشا ده روا مولا روا راشه درخکرا چې له دنیا عقبانه نور سکو راشه درخکرا چې له دنیا عقبانه نور سکو ما کړي په ژوند کې عجیبه غوندې کیمیا ده روا مولا روا داسې نه چې که غواړې په تشه خوله نه مه غواړه حلال دي که غواړې په تشه خوله نه مه غواړه حلال دي دا نه شکرانه دی نه د چا د کور الوا دی روا مولا روا داسې نه یو ګوټ کوي په ناز درته هدیه کړو نو بس دی یو ګوټ کوي په ناز درته هدیه یو ګوټ کوي په ناز درته هدیه کړو نو بس دی بیا ګورم ملا چې څوک بلا او څوک ملا ډېر ښه یو ګوټ کوي په ناز درته هدیه کړو نو بس دی بیا ګورم ملا چې څوک بلا او څوک ملا دی ته غواړې جنت مولا زه ترې چېرته لرې ځم ته غواړې جنت مولا زه ترې چېرته لرې ځم یو موټی یو ځان یو خو کیسه زمونږ جدا ده یو موټی یو ځان یو خو کیسه زمونږ جدا ده زه خوړلی غم د پسرلي ګل د للایم زه خوړلی غم د پسرلي ګل د للایم ته خوړلی غم د اوړي مونی چې تنخوا ده روا مولا روا داسې نه ما په ځان بل کړی مولا ته ترې امان غواړې ما په ځان بل کړی مولا ته ترې امان غواړې توره شپه دې جوړه په ځان بندې دروازه ده روا مولا روا سود میں په هر چا شي خو شهین پرې نه رسېږم سود میں په هر چا شي خو شهین پرې نه رسېږم آباد مې په عشق کې دا وړا غوندې دنیا ده روا مولا ډېر ښه شاعر صاحب یا څنګه دا به ورسره وکړم څه شو ورک له مانه زړګی څه شو ورک له مانه زړګی څه شو چې رڼا مې پرې ګوګل و سپوږمۍ څه شو چې په تن کې مې د زړه په سر زرغون و زړه پر ځای دی خو زرغون ګلبګړی څه شو چې خوراک یې د زړه وینې د ادم دی زړه مې مات وینې ترې ساتي وږی څه شو چې سرې غوښې مې د ځان ورته تېکې کړې چې بادشاه دی د ځنګل ازمری څه شو په مړانه له هر چا چې مړنی دی په مړانه باندې مړنی څه شو چې تړلی په تناب سر تر مری یم چې تړلی په تناب سر تر مری یم د جزا خو اندازه وي شپونکې څه شو چې نن تږی د یو ګوټ ترېنه ارزو کړم چې نن تږی د یو ګوټ ترېنه ارزو کړم چې د ناس په لپو ډکو منګې څه شو لا علاج چې د علاج په تمه پروت دی لا علاج چې د علاج په تمه پروت دی لیونیه ستا د رنګ مخنیوی څه شو ما سیاد پسې تلاش غرونه صحرا کړه ما سیاد پسې تلاش غرونه صحرا کړه نه مې ښکار شو نه ښکارېږي مرغۍ څه شو د شبنم پر ځای به اوښکې پرې باران کړم چې تازه پرې ګلستان شي سپرلی څه شو علم پرېږده ما شهین ته نه ښکارېږي علم پرېږده ما شهین ته نه ښکارېږي چې مې اور په ګوګل بل دی لوګی اور په ګوګل بل دی ډېر ښه شاعر